السلام علیکم ډیر سټوډنټس نن چې کوم زموږ د کلاس ټاپک ته هغه موږ سره دی ګلوبل سکوپ لا موږ د سوایو ګلوبل ویریبل ورته وایو نن موږ په دې کلاس کې ډیټیل سره چې کوم دا ګلوبل ویریبل لا دا ګلوبل سکوپ راغلی فایتن کې دا به ډیټیل سره ډیسکس کوم سٹارټ کیو ګورو a variable created outside any function can be used anywhere in the program دلته سوي موږ سره چې داسې ویریبل چې هغه مونږه آوټساید اف فنکشن یوز کړی وي نو د کومه په اني ویر لا اني پروګرام کې څه کولی شو دا مونږ یوز کولی شو جست یو ویریبل مونږ سو کو یو ویریبل مونږ ډیفاین لا یو ویریبل مونږ ډیکلیئر کو او دغه ویریبل مونږ د ملټیپل ځایونو نه کال کولی شو دا چې ټایپ اف ویریبل ته مونږ سوایو ګلوبل ویریبل لا ګلوبل سکوپ ورته وایو دلته د ایگزامپل هغه سترې سه لګولې دي x لګولې x ایکوال ټو 10 لګول نو دا موږ سره آوټساید اف فنکشن څه شوی دی ډیکلیئر شوی دی صحیح ده کنه نو چې موږ سره کوم دا چې ټایپ اف ویریبل وي نو دې ته څه وایو ګلوبل ویریبل ورته وایو نیکسټ ګورل د دې یو فنکشن هغه چې باګه څه لګولې پرنٹ x لګولې نو کدا یو ویریبل ز په دې فنکشن کې کال کوم او کما سره ملټیپل فنکشنز دی هغه کې کال کوم نو ایزیلی موږ دا کال کولی شو او یوز کولی شو پریکټیکل ایگزامپل به کو زه سمپل دلته رالم فایچا مې اوپن کو او دلته مې یو فنکشن واغشتو لایک ډیف او دلته مې واغشتو سم ګلوبل 1 مې واغشتو ګلوبل 1 باندې ما سمپل یو فنکشن واغشتو جست رالم دلته مې سلایسر اپریټر لګو او دلته څه کوم دینه مخکې ویریبل لګو لایک زه رالم دلته مې څه واغشتو x ایکوال ټو 30 مې واغشتو او لایک دلته مو لګل چې څه نیم ایکوالز ټو کامل اکیډمي واغشتو صحیح شو ما سره سره راغلی دا دوه ویریبل دي یو موږ سره سټرینګ ټایپ کې دا یو صحیح شو او دا بل چې موږ سره کوم راغلی دا سره انټیجر ټایپ دی صحیح شو اوس موږ سره سره ګلوبل دی را سره ګلوبل ویریبلز دی ته وایو لایک زرا علم دلته وته کمنټ کول کوم چې ګلوبل ویریبل صحیح شو اوس د دې د سکوپ موږ سره سره ګلوبلی دی مطلب په اني فنکشن کې زه دا سونه ویریبل زه دا یوز کولی شم لکه لایک ما سره دا انټیجر ټایپ دی لاره سره سره سټرینګ ټایپ دی نو دا دواړه موږ یوز کولی شو جست رالم دلته نه دا فنکشن څه کوم کال کوم نو را به شو دلته بولی کو سا ګلوبل 1 ټیک تا سمپل زرا علم او دلته مې ولیکلو فرنٹ او سمپل زم چې ما درې څه شو شي ما د دې دا نیم شو شي نو جست را به شو دلته بسو کو دا نیم بکال کو نو که دا نیم ز کال کم دلته او زم چې ما تر x دا ویلیو دیم پرنٹ شي نو پرنٹ بول کول ته چې دی ویلیو اف x دی ویلیو اف x نو لګو دلته به کامو لګو او کم دا x راغلی دا ورته کال کو دا دې موږ سره جست رالم دلته مو تا x کال کو صحیح شو رائټ کلیک کو پروګرام دلته نه رن کوو موږ سره به سمپل او مکه نیم هم شو کیږي او ورسره د x ویلیو چې کوم راغلی دا هغه هم شو کیږي نو کدی نه مخکې موږ کلاس کې ګورو نو کلاس چې موږ کوم بل لوکل ویریبل اغشتو نو دا غي چې کوم سکوپ موږ سره هغه لوکل یو صرف په یو فنکشن کې دنه نه و یوز کېدو صحیح شو کنه اوس دا ګورو نو دا موږ سره ګلوبل ویریبل دی آوټساید اف فنکشن ما سره راغلی دی که زه راشم دلته یو بل فنکشن والم لایک زه سمپل رالم او دلته مې ډیف واغشتو او دلته مې یو فنکشن واغشتو شو والا صحیح شو جست رالم او دلته څه کوم دا شو ورته ډایرکټ کال کوم زه رالم دلته دا شو مې ورته کال کوم اوس دا شو چې ما سره کوم راغلی دا سره راغلی دی موږ سره دا را سره فنکشن نیم شو او هغه موږ څه کو دا ورته کال کوم صحیح ده دلته رالم او دا چل مې کو دلته sh1 بشي دا او سمپل رالم دا مې مون کو چې ایرر نه تروږي ها جست زرا علم دلته او څه چل مې کو یو ویریبل کال کوم دلته نه چې کوم موږ سره ګلوبل راغلی دی لایک پرنٹ فنکشن مې سٹارټ کو او زه ورته چې ما سره کوم دا نیم راغلی دا راته وایي دلته رالم دا نیم ویریبل مې دلته هم کال کوم نو اوس دلته ګورو دا ځان له فنکشن دی خو کله نه ګورو دا ځان له فنکشن راغلی دی صحیح ده کنه اوس دا ویریبل چې کوم پټاپ کې مونږه لګولې دا د تاسو وایي ګلوبل ویریبل وایو کنه چې کوم دا ګلوبل ویریبل دی نو دا زه ایزیلی په دې فنکشنز کې اوم یوز کولی شم نو که پرنٹ نیم والم او لا راشم پرنٹ x ویلیو والم صحیح ده کنه x ویریبل مرته لګو رائټ کلیک کو پروګرام رن کو نو ورته وګورئ موږ سره مکه نیم را سره شو او دل د دوباره چې کوم دا ګلوبل ویریبل زدا ما کال کړ نو هغه را سره شو کیږي
صحیح شو کنه. نو داسې ټایپ اف ویریبل ته موږ څه وایو ګلوبل ویریبل ورته وایو. انساید اف فنکشن چې کوم راغلی هغه موږ سره لوکل ویریبل دی او آوټساید اف فنکشن چې ما سره کوم راغلی نو دا به موږ سره سره راغلی دی ګلوبل ویریبل دی. که زه د فنکشن نه علاوه هم دا کال کوم لکه لایک زه راغلم پرنټ فنکشن مې سٹارټ کو او زه ورته وایم چې څه دی ویلیو اف ایکس راته وښایه دی ویلیو اف ایکس راته وښایه. صحیح شو. جسٹ راغلم دلته مې کامه ولګولو ایکس مې ورته ولګو نو که رایټ کلیک او پروګرام رن کو نو دا زه د فنکشن نه علاوه هم ګورئ داسې کال کولی شم هم به هم راته شو کوي. صحیح شو که نه. نو داسې ټایپ اف ویریبل ته موږ څه وایو ګلوبل ویریبل ورته وایو. ټیک ده. انشاءالله په نیکسټ کلاس کې بیا موږ د دې چې کوم نیکسټ ټاپک دی هغه به ډسکس کوو. والسلام.